لوی او مهربانه څښتن پسترنامه د ډیلی افغانستان چینل درنولی دونکو او قدر منوکتونکو نننۍ خبری مجلې ته ښه راغلاست. ورځ جمعه د اپریل 8 نیټه. په پیل کې د خبرونو سرټکی. د لوړو زده کړو وزارت د پوهنتونونو د تړل کېدو خبرې شوي او اوازې یې رد کړي دي. او بلخوا افغانستان په لومړي ځل لپاره کاغذ قزاقستان ته صادر کړ. او د ریاست الوزاره لومړی مرستیال په سرپل ولایت کې د تیلو یو بلاک پرانستنه وکړه. او د اروپایي پارلمان غړو په افغانستان کې تر شپږم ټولګۍ پورته د نجونو ښوونځیو پر بندېدو زور او خواشیني څرګنده کړې. چینل درسره سبسکرایب کړئ، ویډیو تر اخیره وګورئ. اوس راځو بشپړ خبرونو ته. د لوړو زده کړو وزارت د پوهنتونونو د تړل کېدو خپرې شوې اوازې رد کړې. دغه وزارت یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې مرکز او ولایتونو کې به د ټولو دولتي پوهنتونونو درسي بهیر په نور مال شکل دوام لري. په دغه اعلامیه کې د ټولنیزو رسنیو له کارکوونکو غوښتنه کړې چې د داسې اوازو له خپرولو ډډه وکړي او د خلکو ذهنونه مغشوش نه کړي. او بلخوا افغانستان په لومړي ځل لپاره کاغذ قزاقستان ته صادر کړ. د افغانستان د صنعت او قانونو خونی چارواکو په یوه خپره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې د یو افغاني شرکت له لوري جوړ شوی کاغذ لومړی کاروان قزاقستان ته لاړ. دغه وزارت زیاتوي چې دا لومړی ځل دی چې د هیواد کاغذ بهرني هیواد ته صادرېږي. او بلخوا د ریاست الوزاره لومړی مرستیال په سرپل ولایت کې د قشقري په نامه د تیلو د یو بلاک پرانستنه وکړه. مسؤلین وایي چې دا بلاک د نفتو لس څانګې لري چې له پرانستنې سره سم به ورڅخه د نفتو ایستل پیل شي او په ورځني ډول به له 9 تر 14 میلیون افغاني عواید ترلاسه شي. او د اروپایي پارلمان غړو په افغانستان کې تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځی پر بندېدو ژوره خواشیني څرګنده کړې. اروپایي پارلمان ویلي چې افغانستان کې د نجونو او ښځو وضعیت ته اندېښنه لري او له زده کړې او کار څخه د نجونو او ښځو د محرومولو په اړه یې د افغانستان اسلامي امارت دغه اقدام غندلی. د دغه پارلمان په یوه پرېکړه لیک کې درنو لیدونکو د بشپړ او د دقیق خبرونو لپاره زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم درسره شیر کړئ. مننه.